درنو کتونکو دا وخر سره سرفراز خان ناسته سوک چې د شنګلی سیمې زئی ناظم دی دوی په شنګله کې یو غورزنګ یا تحریک روان کړي د دغه غورزنګ مقصد دی د شنګلی هغه خوریکخ چې د سکرو په درنګونو کې مزدوري کوي د هغې د حقونو لپاره غږ پورته کوي دا وخت دی په لار باندې دی اسلام آباد ته سفر کوي او سبا له په اسلام آباد کې دی یو احتجاج هم اعلان کړي په دغه اکلا نور خبرې د دې سره کوو سرفراز خان دا راته ړومبی ووایه چې تاسې کوم غورزنګ یا کوم تحریک جوړ کړی د شنګلې هغه خواریکخ څوک چې د سکرو په درنګونو کې کار کوي د هغې د حقونو دپاره دغه کوم حقونه دي چې تاسې غواړئ دغه حقونه دې ته ورکړل شي ډېره مننه احسان محمد خان صاحب څنګه چې تاسو معلومه ده د شنګلې زیاتره خلک چې د کوهلي په مینونو کې کار کوي او په حیدرآباد کې په کوئټه کې په درادم خیل کې او څنګه چې تاسو معلومه ده دا نه لس ورځې مخکې شنګلې ته یولس مړی راوړلی شو هغه مخکې 24 مړی چې دي هغه په 13 میاشت کې راوړلی شو د شپږو میاشتو کې تقریبا 56 یا شپږ 50 مړی چې دي شنګلې ته راوړلی شوي دي او کوم چې د کوهلي په درنګونو کې وفات شوي دي هغو نه سکاره جوړ شوي دي د سکرو کار کې هغو نه سکاره جوړ شوي دي نو هم دغه خبره وه ځکه چې د دې ځای خلک چې دي ډېر غریب خلک دي او شاته د هغوی کوم ماشومان چې پاتې دي یا یتیمان چې پاتې دي د هغوم څوک تپوس نه کوي یا کوم چې په دې درنګونو کې کم خلک مړه شي د هغوم څوک تپوس نه کوي نو مونږ دا ضروري وګڼله چې یاره مونږ یو تحریک شروع کړو د دې خلکو د حقونو لپاره د حقوقو لپاره مونږ دا اواز چې دی هغه مخکې ورسوو هم په دغه سلسله کې مونږ اوس روان یو اسلام آباد ته او سبا به هلته زمونږ کم احتجاج چې دی یا پرلت چې هغه به مونږ حصہ اخلو او مونږ به هلته د حکومت نه د حکومت کم چارواکي دي هغو نه مطالبه کوو خاص کر د چیف جسټس صاحب نه به دا مطالبه کوو چې یاره اول هغه نه په دې باندې سوموټو ایکشن اخلي په کراچۍ کې که په سړک باندې یو کس له سپېړه ورکړي خو چیف جسټس صاحب په هغه باندې سوموټو ایکشن اخلي خو دلته کم خلک چې دي هغه د کوهلي په درنګونو کې سکاره جوړ شي غیر قانوني مایننګ کیږي ورکر ویلفیر بورډ هغو توجه نه ورکوي ای او بی آی د هغو رجسټریشن نه کوي کم یونین چې دي هغه مړی راوړی شو خلک غمجن دی د هغوی کم ستونزې چې دي د هغوی شاته کم یتیمان چې پاتې دي د هغوی تپوس څوک نشته سمه ده خو سرفراز خان دا راته ووایه چې په شنګله کې تاسې دغه غورزنګ کله اعلان کړو د دې وروستو تاسو په شنګله کې بیا احتجاجونه هم کړي په دغه غورزنګ کې درسره څوک څوک برخه اخلي د شنګلې سیمې نه آیا سیاسي خلک په دغه کې هم برخه اخلي او بیا ستاسې دغه غوښتنې چې دي دا د صوبایي حکومت لخوا آیا په دې عقل باندې تاسې ته کوم باور نه دی راکړی شوی چې دغه ستاسې غوښتنې به پوره کیږي زمونږ کم دا تحریک دی یا غورزنګ دی کې زمونږ د شنګلې کم سوشل اکټیوست کم ملګری دی هغوی یوځای شي او کم ښه سوچ ملګری دی ملګری مونږ یوځای شي او په دې غورزنګ چې دی کې مونږ حصہ اخلو یا کم تحریک چې مونږ شروع کړی په دې کې مونږ حصہ اخلو څنګه چې تاسو ووی کله چې دې تیر وخت شنګلې ته نه مړی راوړلی شو نو زمونږ د شنګلې کم مقامي سیاسي مشران دی هغوی راټول شو ټولو هلته تقریرونه وکړو همدا غندنه وکړه چېره د کوهلي په درنګونو کې خلک مري د دوی آواز چې دی هغه مونږ مخکې رسو خو وسه پورې په هغه باندې عمل درآمد نه دی شوی کوم قانون سازي آلرېډي شوې ده مخکې نه قانون سازي موجوده ده خو په هغې باندې عمل درآمد نه دی شوی مطلب ورکر ویلفیر بورډ فعال دی لیبر ډیویژن چې دی یا لیبر ډپارټمنټ هغه فعال دی دې دپاره کوم هغه طریقه کار چې دی هغه وضع دی آلرېډي خو په هغې باندې وسه پورې دغه نه دی اغستی چې یاره دې خلکو ته د هغوی حقوق ملاو شي غیر قانوني مایننګ دې بند شي کوم هغه خلک چې ځي هلته د سکرو په کانونو کې کار کوي هغو ته هغه سهولیات نشته سیفټي نشته د انسان زندگی چې دغه ټول نه اهم ده اول د انسان زندگی چې ده هغه سیف کول غواړي چې هغه سیف شي نه یو کس مزدوري کوي زمونږ شنګلې نه چې کوم خلک لاړ شي دلته نو هغوی لاړ شي او هلته څلور میاشتې یا 15 میاشتو کې د هغوی دا کوشش چې مونږ 1,00,000 - 2,00,000 روپۍ وګټو او واپس به راشو خپلو بچو له نو د زیاتو پیسو په ګټلو په خواهش کې هغه خپله زندگی وبیلي نو مونږ په دې سلسله کې یو آگاهي مهم شروع کړی دی او زمونږ شنګلې ټول خلک چې دي په دې کې مونږ سره حصه اخلي سمه ده خو تاسې دغه چې کوم د معدنیاتو اداره ده یا محکمه ده دا خو د صوبې د اختیار د واک لاندې ده تاسې اسلام آباد ته د پاکستان سرخار کې دغه احتجاج روانوي د دې مقصد هم څه دی په اسلام آباد کې احتجاج روانول دغه پرلت په اسلام آباد کې روانول بالکل لا تیر ځل چې کوم مړی شي دا په درادم خیل کې شي دی کوم چې د فاټا حصہ ده اوس فاټا مرجر شي دی زم شوی دی په خیبر پختونخوا کې او د صوبای حکومت کوم ویان چې دی شوکت یوسفزی هم دا باور راکړی و چې را مونږ به په دې کې قانون سازي کوو او اکټیو رول به ادا کوو
او هغه په خپل ځای باندې لګیا دي. خو مونږ زمونږ مطلب دا دی چې یاره مونږ خپل د اواز د اقتدار ایوانونو ته ورسو، مونږ چیف جسټس ته خپل اواز ورسو، مونږ عمران خان چې کوم د ولس مشر دی هغه ته خپل دغه ورسو چې یاره هغه په دې باندې اکشن واخلي او د دې خلکو د زندګۍ د تحفظ لپاره اقدامات وکړي. سمه ده. اخیری پوښتنه چې دغه احتجاج تاسې آیا دغه غوښتنې ونه منل شي نو بیا به کومه لار خپلوي؟ هغه سبا کوم زمونږ احتجاج دغه به مونږ کوو او چې ونه منل شي نو هغه وروسته مونږ لایحه عمل جوړو او خپل کوم ملګري چې دي هغه بیا کینو په هغه باندې بیا مونږ آینده لپاره خپل کوم هغه لایحه عمل چې دی هغه تیارو. سرفراز خان ستاسو یو جهان مننه چې تاسې د وی او ای ډیوه سره خبرې وکړې. مننه مننه.